نون لیگ چې کومه کابینه جوړه کړې د هغې حوالې سره فواد چودھری یو زبردست ټویټ کړی. تاسو ته معلومه وي چې نون لیگ د وفاق یو نوې کابینه جوړه کړه چې کې 55 نوي کسان شامل شوي دي چې پکې پرویز خټک هم شامل دی، د وزیر اعظم شهباز شریف مشیر لګېدلی. خدای کابینې حوالې سره فواد چودھری ویلي دي چې دا کومه کابینه جوړه شوې ده په دې کابینه کې تاسو اسې بحث مه کوئ. همدغه مسلم لیگ نون والے ته ویلي دي چې تاسو د دې په توصیې باندې بحث مه کوئ چې لکه دا کابینه داسې ده چې لکه تاسو داسې خبرې وایي کوئ چې دا کابینه شهباز شریف جوړه کړي یا نواز شریف جوړه کړي. تاسو خو وایي منتخب شوي خلک نه یئ، تاسو خو نوکر خلک یئ. مطلب تاسو خو په دغه سیټ باندې په نوکرۍ باندې راغلي، تاسو خو د عوام له طرفې په دغه سیټ باندې نه یئ راغلي. نو تاسو د خپل پوزیشن مطابق خبرې کوئ، تاسو د خپل پوزیشن مطابق نه بره خبرې مه کوئ. دا ولا فواد چودھری ویلي دي. ځکه یو کابینه جوړه شوې ده چې کې 55 کسان نوي توصیې د کابینې توصیې شوې ده چې 55 کسان پکې برتي شوي دي چې د مختلف پارټو سره تعلق لري، چې پکې پرویز خټک د MQM کسان، نور هم ډېر کسان پکې شامل شوي دي. دا هغه کسان دي چې کومو کسانو د مسلم لیگ نون سپورټ په الیکشن کې یا د الیکشن نه پس مرحلو کې کړی دی.